بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ټول ته معلومه ده چې څومره مخکې په خوست کې خلکو نیالګي کړلی وو په یو دښته کې د سیمې ځینې زورواکي راغله او دغه بوټي د هغې ځای نه وویستل پاین پیل کړو چې په خپله سیمه کې د سلو شاوخوا نیالګي مو مننه نن په واقعیت سره چې ډېره د خوشحالۍ ورځ او ځای دی زما لپاره چې ولس نن د افغانستان په بدلونه کې د افغانستان په ښایست او زیبایی کې برخه اخلي او دغه احساس که ایسته ایسته په ټولو ولس کې راژوندی سي زه فکر کوم چې دغه کم مشکلات چې امنیت په افغانستان کې نشته سوله نشته اقتصادي مشکلات دي د بالاخره د پای ټکی ږدو بیا هم زه د جناب د ټیکنیشین کمپنۍ د رئیس جناب انصاري صاحب نه مننه کوم د دې احساساتو نه مننه کوم د ټیم د ملګرو نه ډېره زیاته مننه چې دوی په واقعیت سره یو لوړ احساس لري د وطن آبادینه کې د وطن په زرغونوالي کې د وطن په جوړونه کې او په نورو ولس باندې هم غږ کوم چې د خپل وطن په آبادۍ کې د خپل وطن په سولو په امنیت کې نو د ټولو د امیر صاحب په اجازه د جناب رئیس د شورا په اجازه او د صاحبانو په اجازه زه بیا هم د دې ټولو نه مننه کوم د انصاري صاحب نه ساس لپاره یو ښه چانس او دا آزاد افغانستان پیدا ده کوم جای خوشحالي است ما هم میمان شما بودیم یا به این کمپاین سهم گرفتیم و خیر ما از مدلان از زیف تقاضا میکنیم که در عرصه سلسطی و آبادونی کشور برن آمدن میخوان به نالشانی سرک یا سیزده تایمنی میخوان سهم بگیرن از آمدنشان یک جان تشکر ممنونشان از خوزن رئیس محترم که کار دارم